أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد. قل هو الله أحد. الله الصمد. الله الصمد. لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق. من شر ما خلق. ومن شر غاسق إذا وقب. ومن شر غاسق إذا وقب. ومن شر النفاثات في العقد. ومن شر حاسد إذا حسد. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس. قل أعوذ برب الناس. ملك الناس. إله الناس. ملك الناس. إله الناس. من شر الوسواس الخناس. من شر الوسواس الخناس. الذي يوسوس في صدور الناس. الذي يوسوس في صدور الناس. من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم. صراط الذين أنعمت عليهم. غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه. ذلك الكتاب لا ريب فيه. هدى للمتقين. الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك. وبالآخرة هم يوقنون. وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك
أولئك هم المفلحون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون صدق الله العظيم مبارك تعلیم او زکڑا لکه قاری صاحب چې دلته په مسجد کې کوي یا چېرته په حجره او په کور کې یو سړی یا یوه زنانه چې ماشومانو ته یا غټو ته د قرآن دا الفاظ ورښیي ورزده کوي یې په قرآن باندې پوهیي تعلیم د قرآن ورکوي دا څومره اهم شی ده څومره اهمیت لري علما فرمایي تعلیم القرآن او د قرآن زده کړه د دې اهمیت دا مونږ د صحابه کرامو د زندگی او د صحابه کرامو د کردار نه معلومولی شو د جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم نه مخکې او د قرآن د نازلېدو نه مخکې دا څومره صحابه کرام چې وو دا څوک دا ټول اغیار څوک یهودیت کې څوک په عیسایت کې څوک په شرک کې ټول اغیار دي کله چې قرآن نازل شو محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم خدای پیغمبر نو صحابه کرام چې نبی علیہ السلام او قرآن ته برانستې شو خدای پاک به ایمان نصیب د ایمان نفس په دویمه مرحله کې او په دویم ځل کې په دویم نمبر کې نبی علیہ السلام په دې صحابي ته څه وویلې وایي ملګری قرآن مجید راواخله هغلته مسجد کې صحابه به داسې ناست وو حلقه حلقه به ناست وو درس به شروع وایي هغلته قرآن زده کړه عبدالله ابن مسعود صاحب سره کښېنه چاته به عبدالله ابن عباس صاحب سره کښېنه چاته به ابی بن کعب صاحب سره کښېنه د نبی علیہ السلام جومات کې به حلقې وې د قرآن د درس لکه دلته مازدیګر ماسپخین چې مولوی صاحب قاری صاحب ماشومانو ته حلقه د درس لګولي قرآن ورزده کوي نو اوس علما فرمایي چې په اسلام کې ټولو نه اول نبی کریم علیہ السلام صحابه ته څه وروښودل ایمان لا اله الا الله محمد رسول الله دویم نمبر تعلیم د قرآن نو پتہ ولګی دا چې اول نمبر شی ایمان او نمبر دویم شی تعلیم دی قرآن تعلیم دی قرآن دی منزنم اعلی شی دا دی روزې نم قیمت بها شی دا دی حج او دی عمرې نم قیمت بها شی دا ایمان ایمان نشاته تعلیم دی قرآن صحابه کرام او نبی علیہ السلام اول به ایمان ورو خود دی ایمان نه پس به ورته اوس قرآن زد سعد بن ابي وقاص رضی الله عنه ډېر لوی صحابي ده هغه وایي ما ته چې خدای پاک د ایمان توفیق راکړ هر یو صحابي د خپل ایمان واقعا ذکر کوي مختلفې خوندورې واقعې دي سعد بن ابي وقاص رضی الله عنه فرمایي ما چې د رسول الله مبارک په لاس کې لاس کېښود ما ته یې کلمه د شهادت وویله اشهد الله اله الا الله واشهد ان محمدا عبده ورسوله ایمان را ته نصیب شو و یو سکند رستو بس چې دا کلمه مې بس کړل او کلمه مې وویل و نبی علیہ السلام را ته چې سعد راشه و زید لاس نه ونیولم بویت لمالته یو څو صحابه ناست هغه ته وی چې دا نوې مرګره ده اوس په اسلام کې داخل شو اوس کلمه وویل د قرآن وروه نو سعد سے وی دماغ په دماغو کې دا خبره کېناسته چیرې د ایمان نه وروسته دویم نمبر شی په اسلام کې قیمتي شی هغه قرآن زده کړه تعلیم د قرآن څه معمولي شی نه ده دا موږ ته داسې موږ خو داسې کوو چې ټوله ورځ ماشوم په سکول او په کالج کې تېره کړي بیا وایي بچی مازدیګر لږ جومات ته ولاړ شه دا موږ داسې نمبر دو غونه شی کوو
داسې عارضي غوندې شی ګڼو، داسې بناوټي غوندې شی ګڼو، حالانکه دا دومره لوی شی ده چې د مانځه نه هم زورور شی ده. دا د روژې نه هم په قیمت کې اعلی ده، دا په قدر او په منزلت کې د ټولو اعمالو نه قیمتي شی ده. دې وجه نه بعضې مسلمانان اجزان په سپینو ګیرو باندې مونږ ته ویلي دي، اوس هم شاید چې داسې خلک وي هغه اجزان وایي مونږ قرآن نه زده، قرآن ښکل کی په سترګو باندې کېږي، په سر باندې کېږدي، خو ویلی نه شي، بس وایي ما قرآن نه ده ویلی. حالانکه د قرآن الفاظ زده کول فرض عین دي، دا داسې فرض دي لکه پنځه وخته لمونځ چې فرض ده، دا داسې فرض دي لکه د رمضان روزه چې فرض ده. او ډېر سپین ګیري وي وایي یاره په ماشوموالي کې مونږ باندې پلرو نیکونو غوایان سره ولي دي، مونږ په څه باندې خبر نه، مونږ باندې زندګي تېره شوې ده، بچو تاسو محنت کوئ نه، ته خو اوس هم ژوندی یې که نه، اوس هم مسلمان یې، په دې سپینه ږیره راشه قرآن راواخله، قاري صاحب ته کېنه، مولوي صاحب ته کېنه، ته اراده ورته وکړه، ولقد یسرنا القرآن للذکر فهل من مدکر. الله تعالی فرمایي قرآن ما ډېر اسانه کړی ده، د خدای کلام ده، د خدای ذات خو ډېر لوی ده، د خدای کلام هم ډېر لوی ده، خدای مې ډېر مې اسانه کړی ده، ته لږ ورته کېنه. سورج پرشتیا باندې ته جماعت مولوي صاحب ته کېنای، وې متعلقه مدرسې ته ورشه په دې سپینه ږیره، ان شاء الله چې کار را چکر کېږي خدای پاک به تاته قرآن زده کړي. او که په دې وخت کې مرګ درته راغی، د نبی علیه السلام حدیث ته چې د دې سړي مرګ د شهادت ده، د قرآن په زده کړه زده کړه کې چې مرګ راشي، دا مرګ مرګ د شهادت ده. نبی علیه السلام وایي د ده قبر ته دومره فرشتې زیارت ته ورځي لکه بیت الله شریف ته چې مسلمانان څومره زیارت ورځي، د هغه قبر او مزار ته فرشتې دومره په کثرت سره ورځي. حتی نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي یو بچی چې قرآن حفظ کوي، قاری صاحب ته ناست وي، یو پنځلس سپارې یادې کړي او بیا مرګ پرې راشي، دا قرآن حفظ پوره نه کړي، دا بقیه سپارې دا په قبر کې فرشتې ورته یاد، د ده دستاربندي او تکمیل د حفظ القرآن دا یې په قبر کې کېږي. وګوره تعلیم د قرآن دا ډېر لوی شی ده. د ایمان نه پس په اسلام کې تر ټولو لوی عمل او لوی عبادت هغه تعلیم د قرآن ده. الله تعالی دې د قاری صاحب او د مولوي صاحب په عمر کې، په علم کې، په عمل کې، په تقوا کې، په مال کې، په اولاد کې ډېر برکتونه واچوي. دا مسجد چې جوړ شوی ده، دا د قرآن کوم خدمات چې روان کړي دي، زما په خیال دا څومره ماشومان چې ان شاء الله د قرآن د دې جماعت د جوړېدو د قاری صاحب د خدمت سره یو ماشوم به داسې نه وي چې قرآن یې نه زده، او داسې به زده وي لکه اوس دا ګورم ماشوم بچی ایله په خپو باندې، حاجي صاحب دا بچی ایله په خپو باندې ګرځي، خو چې کوم تلاوت یې قاری صاحب پسې شاته کا، دا به تاسو ته الله پته ولګېږي چې تاسو لږ آخوا دیخوا ماشومانو نه د قرآن اورېدل وکړي. قاری صاحب چې په کومه انداز باندې دې ته قرآن ورښودلی ده، نو که دا ماشوم بله ورځ دارالحفاظ ته لاړ شي، د تجوید او د قراعت یوې مدرسې ته لاړ شي چې قرآن یادوي، هلته به بیا استادان تاسو ته ووایي چې قاری صاحب ته د الله خیر ورکړي، دې بچي ته ډېر ښه قرآن زده کړی، دې بچي ته بیا حفظ د قرآن ډېر اسانه وي، دا بچی تر مرګه پورې چې تلاوت کوي سبحان الله ډېر صفا تلاوت به کوي، نو دا د قاری صاحب هم صدقه ده، د والدینو هم صدقه ده، او دا جمعه چې برابر شوی دی د ټولو خلکو دا صدقه ده، دا صدقه د خدای تر قیامت پورې جاری ساتي. حضرت معاذ رضی الله عنه روایت کوي، رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایل وایي څوک چې خوش نصیبه زندگی غواړي، خوش نصیبه زندگی معنی خوشحاله زندگی، چې په هر میدان کې او په هر ځای کې، پښتو کې مونږ وایو فلانی سړی مخې ته رڼا ده، چې په کوم ځای ورځي خدای پاکې کامیابی، دې ته وایي خوش نصیب. نبی علیه السلام وایي څوک چې خوش نصیبه زندگی غواړي، چې دې ژوندی وي او مخې ته رڼا وي، زندگی خوشحاله وي، او څوک چې مرد شهیدانو سره غواړي، مرد شهادت غواړي. نبی علیه السلام وایي د محشر په ورځ باندې نجات او کامیابی غواړي، قیامت خو ډېر خطرناک ورځ ده، خو په هغه ورځ چې څوک کامیابی غواړي. سلورم نبی علیه السلام وایي څوک چې د خوف او د ویرې په ورځ باندې امن غواړي، هغه دنیا کې وي که په آخرت کې وي، چې د ویرې ورځ وي خلک په ویره کې او دته خدای پاک امن ورکړي، د ویرې په ورځ امن غواړي.
او پنځم نبی علیہ السلام وی د تیارو په ورځ باندې چې تور تیارې وي دنیا یا آخرت کې د تیارو په ورځ باندې رڼا غواړي. او شپږم نبی علیہ السلام فرمایي د ګرمۍ په ورځ باندې سردی او سیوری غواړي. اووم نبی علیہ السلام فرمایي د تندې په ورځ په اوبو باندې سیرابي غواړي. او اتم نبی علیہ السلام فرمایي د گمراهۍ په ورځ باندې هدایت غواړي. او لسم نبی علیہ السلام فرمایي چې د قیامت په ورځ د ټول په ورځ باندې چې اعمال تلری کیږي ثقل غواړي چې د ده په اعمالو کې او د ده په عمل کې ثقل او وزن پیدا شي. دا ټول نعمتونه نبی علیہ السلام وایي څوک چې غواړي دی د طالب د قرآن جوړ شي د قرآن زده کړه دی کوي. صحیح حدیث ده نبی علیہ السلام وایي دا ټول نعمتونه چې غواړي نو ځان نه طالب د قرآن جوړ که طالب د قرآن دا نه چې کوي مدرسې او زرګري مدرسې ته بسترۍ وسا دغه ماشومان ټول طالبان د قرآن دي. یعنی د قرآن زده کړه کوه د قرآن تعلیم کوه. یو سړی د شپېتو او یاو کالو سپین ږیری بوډا ده ما مخکې خبره وکړله قرآن عجز نه ده ویلی خو راځي جومات ته قرآن زده کوي. دا طالب د قرآن زده کړه د قرآن کوي طلب د قرآن کوي چې قرآن زده کړي. نو نبی علیه السلام فرمایي دا ټول نعمتونه به الله ورته نصیب کړي. څومره لویه خبره ده چې دی ژوندی وي خوش نصیب به وي چې مړ کېږي مرګ به د شهادت وي چې د قبر نه راوځي د حشر په ورځ خدای به نجات او کامیابی ورکوي. د ګرمۍ قیامت څومره سخته ګرمۍ ده نبی علیہ السلام وایي څوک ګټنو پورې څوک نامه پورې څوک تر سره پورې خولو کې به وي او څوک به د عرش د سوري لاندې ولاړ وي. د ګرمۍ په ورځ باندې چې سوری غواړي د تندې په ورځ باندې سیرابي غواړي چې په اوبو باندې مړ شي د ګمراهۍ په ورځ باندې هدایت غواړي د خوف په ورځ امن غواړي او د ټول په ورځ باندې ثقل په عمل کې غواړي وزن په عمل کې غواړي. نبی علیہ السلام وایي د قرآن زده کړه نو دا ماشومان چې د قرآن زده کړه کوي دا یاد وساتئ. ما نننم یو ملګري ته خبره کوله د اولاد او د بچو تذکره شو ما ورته ډېر بچي پیدا کول دا کمال نه ده مې تربیت ډېر ضرور ده یو یا دوه بچي دي وي خو چې په تربیت او په نگرانۍ کې لوی کې قرآن پې زده کې اخلاق ورته وښیې اسلام ورته وښیې ادب ورته وښیې چې سبا ته په قبر کې وي او دا سړی اخلاقي او نیک عمل او با اخلاقه انسان وي چې خلق ورنه خوشحالي خالق او مخلوق ورنه خوشحالي قبر کې به هلته تا ته راحت او سکون وي. دا به د تا یوه صدقه وي. دا یاد ساتئ بچي ته چې څوک صحیح ادب وروښي اسلام وروښي او قرآن وروښي جومات او مدرسې ته راولي دغه بچی چې د تا په تربیت کې د تا په نگرانۍ کې لکه دا ماشوم قرآن ماشاءالله زده کړه خدای دې د ته حفظ د قرآن توفیق هم ورکړي او خدای دې علم د قرآن هم ورکړي. ناظرانه فارغ شي یا حفظ د قرآن وکړي یا علم د قرآن وکړي دغه ماشوم تر مرګه پورې چې دته خدای کم عمر لیکلی د قرآن چې څومره تلاوت دی کوي دا قاری صاحب هم ورسره ثواب کې شریک ده او مور او پلار یې هم ورسره ثواب کې شریک دي. دا صحیح مسله ده د قرآن او د حدیث نه ثابته ده. اوس دا څومره ښه خبره ده دا ټول کرامت او ټول برکت د تربیت ده. خو موږ خو اوس دا تربیت ورکو چې ماشوم دې ته برابر کړو چې ښې تنخواه ته یې برابر کړو ښو پیسو ته یې برابر کړو موږ خو ټول فکر د دین دنیا طرف دی د قبر او د آخرت فکر د چاس نه. اول قرآن ورته وښایه چې دا قرآن تر مرګه پورې دی وایي ثواب یې تا ته په قبر کې ملاوېږي. نو الله تعالی دې زموږ دا مسجد څنګه چې د قرآن په معنا او په تفسیرونو باندې الحمدلله درسونه پکې روان دي او د قاری صاحب د قرآن د الفاظو دا کم خدمت روان ده چې ماشومانو تربیت کوي او د ماشومانو تعلیم د قرآن کې شغل او مصروفیت لري خدای پاک د قاری صاحب ته لوی اجر ورکړي او خدای پاک دې دغه ماشومانو ته په دې قرآن الفاظ چې زده کړو خدای دې د قرآن په معنا هم پوهې ورکړي او خدای پاک دې د قرآن لوی لوی علما ور مجبور کړي. درود شریف وایي الحمد شریف وو قربو شریف وایي بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين.
کریمه خدای دې ماشوم دا ختم ماشوم مبارک او باسعادت یا الله دا ختم قران مجید په سمره برکات او خصائص او فضایل زمو حاضر او مجموعه خصوصیت سره نصیب یا الله دې ماشوم دې ختم برکات قاری صاحب تا او د والدینو تا او د ټول خاندان تا د دنیا او د آخرت عظیم برکات او فیوزات او فضایل نصیب یا الله دې ماشوم دې تربیت او ماشوم دې تعلیم قران او ورکولو چې څومره اجور دي او څومره ثوابونه دي څومره عوضونه دي دنیا او آخرت کې الله دې دې ماشوم استاد تا او دې ماشوم والدینو ته خصوصیت سره نصیب دعا کوي الله دې دې ماشوم دې ختم برکت کې دې ماشوم والدې او امور کې دې خدای کامل عاجل شفا ورکړي یا الله دې قران دې ختم برکت یا الله موږ ته د وسیله کوه واسطه کوو او والدې ته خدای زړه تر زړه شفا ورکړي خدای پاک ته شافی الامراض بیماری ورکوي او صحت او توانایي ورکوي یا الله دې ماشوم دې تلاوتونو په برکت باندې دې مور او پلار نه په قبر کې عذابونه وچته یا الله ته دې ماشوم دې تلاوت په برکت دې مور او پلار نه د قیامت په ورځ د جهنم د جهنم په اور نه تساتي خدای پاک دې دغه ماشوم دې ختم په برکت او والدې ته کامل عاجل صحت ورکړي یا الله زړه تر زړه صحت ورکړي الله دې ماشوم دې روحاني او نوراني او قرآني خوشالي باندې د غزړو او د هغه تمنا او ارزو ور باندې خدای پوره کړي یا الله دغه ماشوم د استاد او د والدینو لپاره تر قیامت پورې صدقې جاری وساتي یا الله په دې مسجد کې قاری صاحب محترم چې څومره ماشومان د تعلیم د قران ورکړي عظیم خدای دغه ماشومان تر مرګ پورې او تر قیامت پورې چې دغه ماشومان بیا نور ته تعلیم د قران ورکړي یا له نور ته ورکړي سلسله په دې تر قیامت پورې جاری ساتي یا الله دې مسجد په بنیاد او په تعمیر کې چې چا څه قسم تعاون کړي او دا عظیم صدقه د قران په کې روانه ده الله ټول ته اجر ورکړي مونږ ته هم ورسه الله ژوندې ته هم ورسه الله دا خاص کر حاضرین ملګری چې روزانه په دې تور شپه باندې تر څو قران تر ازي په سخت سردی او په ګرمۍ کې راځي عظیم خدای دې ته هم په قدم باندې اجر ورکړي الله دې ختم قران په برکت باندې دې ټول ګناهونه معاف کړي یا الله مغفرت ورته نصیب کړي الله خبر خصوصی رحمتنا و برکتنا دی شامل حال کی الله قبولو کی خیر و برکت پیدا کی دی کمال کی پا اولاد کی پا عزت کی دی روی برکات واچے عظیم خدای عجی صاحبان مجھے جوندی دی الله دا دی پا عمرونو کی پا عزتونو کی نور نور برکتونو واچے یا الله نور نور اضافه کی واچے الله دا دی زنانو تا خیر ورکی همیشه دی جماعت او دی جماعت او د دې وجرې د بلمنو اکرام او عزت کړی د عظیم خدای د دې عزت محفوظ ساتي الله دا غیر زړونو ټول شرعي تقاضي د غیبونه پوره کړي داسې دعا وکړي چې زموږ دا کشران بچي خدای موږ پلارانو ته او نیکونو ته توفیق راکړي چې د دې ښکلې تربیت الله موږ ته د صحیح تربیت توفیق راکړي یا الله دې موږ دغه واړه واړه ماشومان چې خالي یو ذهن دي ذهنونه یې خالي دي دوی نه ګمراهان هم جوړېدی شي او دوی نه لوی لوی بزرګان هم جوړېدی شي خدای زموږ د صحیح تربیت په وجه باندې الله دوی نه لوی لوی بزرګان جوړ کړي یا الله دوی نه لوی لوی علما جوړ کړي دوی نه لوی لوی حافظان او قاریان جوړ کړي الله د قران او د دین لوی لوی خادمان ورته جوړ کړي یا الله لوی دانشوران او لوی عقلا او خیاران ورته جوړ کړي عظیم خدای مونږ او زمونږ بچي زمونږ بیبیان او زنانه د ګمراهۍ نه وساتي یا الله د کفر او د شرک د اسباب نو مخه پاکه مونږ اوساتي یا الله تر قیامت پورې زموږ سلسله نصب د کفر او د شرک او د گمراهۍ نه محفوظ اوساتي کوم ملګری چې د مجلس سره غلي دي الله تعالی دې ټول ته د ختم قران عظیم خو یو ذات او برکات کې نصیب او برخه ورکي الله دا غي د برکتې د دوی بچو باندې خدای خصوصي رحم وکي خدای د ټول موجوده زوانانو د مشرانو د کشرانو چې څومره اولاد او بچی دي خدای ټول د قران حافظان کې د قران عالمان پکې جوړ کړي دا څه دعا وکړي چې څنګه چې د کورنۍ دیندار او د علما او کورنۍ یادي یا الله خپل علما پکې پیدا کړي یا الله زبردست علما پکې پیدا کړي حافظان پکې جوړ کړي قاریان پکې جوړ کړي چې د والدینو لپاره او د نیکونو د اباو د اجدادو لپاره یو رڼا وي او صدقه جاریه وي وصلی الله تعالی